بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو پښتنو ورونو او درنو دوستانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په دې هیله چې روغ جوړ وئ او د صحت جامې مو پر تن وي. ګرانو پښتنو ملګرو، په یوټیوب کې د مسلم پښتو ټیوب پر نوم زموږ نوی چینل جوړ شوی دی. تاسو یې حتما سره سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ هره ویډیو تر تاسو در ورسیږي، او ان شاء الله چې په دې کې به موږ تاسو ته هر اړخیزه معلومات خپروو. نو دوستانو، مسلم پښتو ټیوب در سره حتما سبسکرایب کړئ. نننۍ ویډیو مو په دې هکله ده چې څنګه کولی شو د فیسبوک د آی ډي نوم، نمبر او پاسورډ بدل کړو. ورځو دوستانو، ویډیو شروع کوو. لومړی ځو فیسبوک ته. کله چې فیسبوک ته لاړلو، په دغه سر کې چې کومې درې کرښې دي په دې باندې به کلیک وکړو. لاندې به راشو، سیټینګ پرایوسي به ووهو. سیټینګ پرایوسي باندې چې کلیک وکړو، بیا به سیټینګ باندې کلیک وکړو. دلته به موږ ته مختلفې اپشنې راشي دوستانو. ویډیو به لږه اوږده شي، خو دوستانو تنګېږئ به نه. ښه، دلته لیکلي دي دوستانو پرسونل انفارمیشن، په دې باندې به کلیک وکړو. دلته لیکلي دوستانو نیم، ایمیل ادرس، فون نمبر او مینیج اکاونټ. په نیم کې کولی شو چې موږ خپل نوم چینج یا بدل کړو. دوستانو، تاسو دلته ګورئ چې ما خپل نوم ورکړی دی امید مسلم. دلته تاسو خپل نوم لاندې خپل تخلص ورکولی شئ. بیا کولی شئ چې ریویو چینج پسې ووهئ، ستاسو نوم به بدل شي. خو یوه یادونه باید وکړم دوستانو چې که تاسو دلته خپل نوم کله ورکړلو، خپل نوم مو ته انګلیسي حروفو ته یا کله که په پښتو باندې خپل نوم ورکوئ، نو هغه تورو ته ښه صحیح پاملرنه وکړئ ترڅو د نه پکې کومه غلطي ونه شي، ځکه دغه نوم بیا شپېته ورځې بعد چینج کېږي. یعنې که دلته درنه کومه غلطي وشوله او تاسو ریویو چینج پسې ووهلو، نو بیا په نوم کې تقریبا 2 میاشتو پورې تغییر نه راځي، ځکه دلته لیکلي دي چې تر 15 ورځو پورې بیا تاسو نشئ کولی چې په نوم کې تغییر او چینج راولئ. دوستانو، دلته ما په پښتو کې هم لیکلي دي امید مسلم. زما د انګلیسي نوم سره هلته زما په پروفایل باندې راځي چې په پښتو هم ورسره راځي امید مسلم. نو که تاسو غواړئ چې د خپل انګلیسي نوم سره په پښتو هم خپل نوم راشي، نو تاسو په دې ځای کې خپل پښتو نوم ولیکئ او هلته به د انګلیسي په څنګ کې ستاسو نوم په پښتو هم راشي په پروفایل باندې. نو دغه طریقه ده دوستانو. ریویو چینج به پسې ووهئ او ستاسو نوم به دلته بدل شي. په فون نمبر کې دوستانو، دلته تاسو باید هغه نمبر ورکړئ چې کوم در سره همیشه په موبایل کې وي. خو هغه نمبر وي چې تاسو په کوم نمبر باندې خپل آی ډي جوړه کړې وي، هغه خو بیل حساب دی. خو وروسته باید تاسو دلته هغه نمبر ورکړئ چې کوم نمبر یا در سره همیشه په موبایل کې وي یا د هغې نمبر سیم در سره موجود وي، ځکه د همدې نمبر په توسط باندې بیا تاسو کولی شئ چې خپل هیر شوی پاسورډ هم را پیدا کړئ. کله چې تاسو نه د خپل د آی ډي پاسورډ د ذهن نه وځي یا در څخه غلط شي، نو تاسو به کولی شئ چې د دې نمبر په توسط باندې خپل هیر شوی پاسورډ را پیدا کړئ. نو دلته باید تاسو هغه نمبر ورکړئ چې یا در سره په موبایل کې سیم موجود وي. که په موبایل کې در سره نه وي، باید سیم در سره حتما وي چې تر څو هیر شوی پاسورډ د همدغې نمبر په توسط باندې بېرته را پیدا کړئ. کنټینیو پسې ووهئ، دلته به مو نمبر هم ور اضافه شي. نو اوس راځو دوستانو چې څنګه کولی شو چې خپل پاسورډ چینج کړو. سیکورټي اینډ لاګین به ووهو.
په چینج پاسورډ باندې کلیک وکړئ دوستانو. دلته تاسو ته لیکلي دي دوستانو چې کرنٹ پاسورډ، نیو پاسورډ، ریټایف نیو پاسورډ. په کرنٹ پاسورډ کې چې کوم ستاسو موجوده پاسورډ دی او ستاسو په ذهن کې دی دغه به په کرنٹ پاسورډ کې ولیکئ. لاندې به خپل نیو پاسورډ ورکئ او بیا په ریټایف نیو پاسورډ کې به خپل کوم چې نوی پاسورډ ورکړی دی هغه به بیا تکرار کړئ، دلته بیا ولیکئ. سیو چینج به پسې ووهئ، ستاسو پاسورډ به هم ور چینج شي. دوستانو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي، زموږ ویډیو در سره حتما لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.